سلامونه جوړ په خیر ده کنده اټلو زندرونو لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو خبرونه تستړي مسي موږ په نننۍ خبرونه کې د سولې د مشورتي جرګې په اړه باندې بحث لرو. څو ورځې درمخه د سولې د مشورتي جرګې لپاره په کابل کې خورا تدابیر ونیول سول. د سولې مشورتي جرګه را پیل سول، څلور ورځې به دوام وکړي. د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه تر 3000 پورې زیات کسان چې ښځې او نارینه پکې شامل دي ګډون پکې کوي، ډېره برخه ځوانان دي. د دې جرګې د جوړېدو څخه هدف دا دی چې د دې کسانو څخه د سولې په تړاو باندې نظرونه واخیستل سي، دا چې دوی به د سولې په تړاو باندې څه ډول نظرونه ورکوي، وروستۍ پرېکړه به څه کېږي تر جرګې وروسته به معلومه سي. موږ په نننۍ خپرونه کې پر دې باندې بحث لرو چې د دې جرګې اغیزې به پر سوله باندې څه یي. له دې څخه وړاندې چې کومې جرګې جوړې شوي دي، د دې جرګې او د هغو جرګو تر منځ به توپیر څه یي؟ زما سره په خپرونه کې میلمانه دي د کندهار یو فعال ځوان احمد فرهاد ویدی او همدارنګه د په کابل کې د ماسټرۍ محصل احمد لاسنوي. له خپرونې وړاندې کوونکي زه وایي ساده نیمه خپرونې ته ستړي مه سئ. ډېره مننه. خیر، شکر ژوندي اوس. ویدی صاحب، مشورتي لویه جرګه جوړه شوله، څلور ورځې به دوام وکړي. د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه کسان ګډون پکې کوي، ښځې او نارینه یې ګډونوال دي. د دې جرګې جوړېدو ته پایلې ته د ولس هیلې څه دي؟ بخیر، بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکې تاسو ته په مینځ کې سره ګران میلمه استاد صمیمی صاحب او ټولو لیدونکو اوریدونکو ته. دا اوسنۍ جرګه چې جوړ شوې سولې مشورتي لویه جرګه، تر کوم ځای چې موږ اطلاعات لرو 3200 تنه پکې ګډون کوي، چې هغه د افغانستان د څلورویشت ولایتونو بلاخره ولسوالیو څخه ده. د سهمیې بندۍ پر اساس هر یو ولایت ته سهم ورکول سوی دي، او دوی د انتخاباتو پر اساس هغه اشخاص ورته مشخص سوي دي ورته راغلي. دا چې د جرګې پرون افتتاح سو بحثونه پکې روان وو، نن پر کمیټو باندې دي فعالیتونه کوي. کمیټې خپلو پیشنهاداتو وړاندیزونه د کمیټو په اساس باندې جوړي. دا چې هیلې مودا دي چې د دې یا د ولس هیلې څه ده چې آینده کې دې به څه پایلې ولري، دا به دوی ورځې یا درې ورځې بله نور هم ورته انتظار پاتې شو چې دغه کمیټې په جرګه کې پر کوم موردو بحث کړی دي، پر کوم موضوعاتو بحث کړی دي، څه نظریات لري دي. ولې خلک بیا اوس خوشحاله دي؟ نو دا چې تر اوسه د جرګې پرېکړې نه دي معلومې سوي، خو ولسي وګړي او په عموم کې ځوانان هغه د مشورتي لویې جرګې پرېکړو ته ښې هیله لري. یعنې ستاسو تر اوسه پورې کومه هیله نه لري؟ نه، داسې هدف مې دا نه دي چې موږ هیله نه لرو. افغانستان د جرګو کور دی. تاسو د شیر سرخ جرګې څخه را دي خواته ډېر نور داسې موږ جرګې لرو چې هغه بریالي سوي دي، بریالي پایلې درلودې. بلې، دا چې د هېواد د څلورویشت ولایتو څخه استازي راځي او هلته بحث کوي، نظریات ورکوي، د نوي پارلمان غړي به هم هلته ورځي موجودیت کوي، سیاسي چارې سیاسي شنونکي به هم هلته ګډون کوي. طبعا په ځینو مسایلو باندې چې د اختلاف نظر موجود هغه به له منځه ځي. باید سل په سل کې دا ووایو چې ښه پایلې به حتما لاسته ورکوي، ځکه د دغو کسانو د نظریاتو مجموعه وړاندې کول د ساحې په کومه برخه کې به ښه پایلې ولري. ډېرې ډېر تمرکز چې اوس کېږي هغه د سولې د خبرو دپاره یو بین الافغاني لاره ټاکل ده، چې یعنی دې ته ډېر امیدونه شته که نور اړخونه هم شته. دا چې بین الافغاني څنګه سي په دې باندې هغه د حکومت امتیازات او هغه سری کرښې چې دي هم وړاندې کوي چې تر کومه حده پر دې مخ ته لاړ شي. ځینې نور مسایل هم سره چې بحث کېږي، کېدای شي هغه به اوس وخت چې موږ وړاندې کړو. خو هیله مې دا ده چې دغه کسان چې هدف لري د ولس د ټول ولس استازیتوب وکړي، او ولسونه په دې باندې باور لري چې دوی به حتما یو ښه پیل ته یو ښه نتیجې ته لاسته راوړل نه حتمل وکړي. نو ډېره مننه بیرته بیا هم درته راځم. صمیمی صاحب، په جرګه کې د افغانستان د ګوټ ګوټ څخه کسان ګډون لري، د دوی موجودیت څه ډول ارزوي؟ د دوی نظریات څه ډول ارزوي؟ څه ډول نظریات په دوی وړاندې کې د دوی علمي کچې ته په کتو، د دوی عمرونو ته په کتو باندې ډېره برخه ځوانان دي، د پخو مرکزانو هم پکې کې دي، کوم نظرونه نظر لري په دې تړاو باندې چې د جرګې ګډونوال واقعا موړ کسان دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د جرګې ته زه خپل ډېر خوشبین یم، او هیله لرو چې د سولې لپاره یو ډېر ښه او غوره میکانیزم حکومت وړاندې کولای شي. بله، ګډونوال دی که ووایي چې ځوانان دي، هم هغه څه ځوانان دي چې په عمر ډېر کم وي، اکثره د پوهنتونونو استادان دي، ماسټرۍ په کچه دوی علم لري، پوهه لري، دغه وطن روزل شوي خلک دي، په حالاتو خبر دي، د خلکو سره په تماس کې دي،
د وطن درد ور معلومیږي او د سولې ارزښت باندې پوهیږي، سولې ته تږی دی. نو د دوی دغو تجربیاتو او د دوی هغه علم کچې ته، پوهې کچې ته، او دا چې دلته خلکو ګډون وکړي، خپل استازی وټاکلې د لوی جرګې دپاره، هغه انتصابي غړي چې وه د ولایتي شورا غړي وه، د پارلمان غړي وه، خو هغه هم زموږ د خلکو په رایو باندې ولایتي شورا ته تللي، پارلمان ته تللي دی. زه انشاءالله امیدوار یم چې د دوی نظریات او د دوی کوم میکانیزم چې حکومت ته وړاندې کوي او کوم تصمیم چې دوی نیسي د سولې په اړه، دا به ډېر ګټور تمامېږي. ولې ډېر امیدواره یاست په دې خطر باندې چې د دا وارې د جرګې ګډونوال ځوانان دي که نور لاملونه هم لري؟ خبره داسې ده چې د هرې ولسوالۍ استازی هلته شته. زموږ ځوانان د دې ټولنې په درد باندې پوهیږي. دوی نه غواړي هغه اشتباهات او هغه نیمګړتیاوې چې زموږ پلرونو نیکونو تکرار کړي دي، موږ یې بیا تکرار کړو. دوی تقریبا د حکومت په کچه، د طالبانو په کچه ډېرو خلکو سره اړیکې لري، په تماس کې دي، د کلیوالو سیمو خلک دي، اکثره یې د کلیوالو سیمو خلک دي. نو دې ته په کتو چې دوی د سولې په اړه څه نظر لري او موږ چې تر کومه ځایه د دوی نظریات لیدلي دي، دغه څه موږ ورته خوشحاله. تر ټولو مهم ټکی دا نه شي کېدلی چې دا وارې چې دا جرګې ته کسان تللي دي په انتخابي ډول باندې تللي دي، یعنی ولس دوی خپل استازي ټاکلي دي تر څو د دوی نمایندګي وکړي. د دې تر مخه مثلا که داسې جرګې جوړې شوي دي، که نور مهم کانفرانسونه جوړ شوي دي، یوه ډله کسان به تلله د هر ولایت څخه، په کندهار کې هم مشخصه ډله وه. یعنی دا وارې چې دوی جرګې ته تللي دي په انتخابي ډول ولاړه، یو مثبت اغېز دا هم درلودای شي؟ بلکل درلودلی شي. که 2001 و 2002 جرګو ته وګورو، موږ څلور جرګې په یوه کال کې درلودلې. یوه جرګه مو د ظاهرشاه تر مشرۍ لاندې وسول په روم کې، یوه جرګه مو د حکمتیار صاحب د جوم تر مشرۍ لاندې په کبریس کې وسول، یوه جرګه د کرزي صاحب په مشرۍ وسول، یوه جرګه هم په پاکستان کې وسول. هغو استازو ته په کتو چې هیچا نه پېژندل او کې پېژندل، هم ټول د یوې پارټۍ د یوه جهت خلک وه، او د هغو سره په مقایسه باندې موږ ډېر سمیمي صاحب پر دې موضوع وروسته بیا هم ډېر بحث کوو چې دا جرګه او هغه جرګې به څومره توپیر سره ولري. اوس په لږ په دې هم وږغېږو چې د جرګې دننه جوړښت څنګه دی. هلته مثلا د هرې کمیټې دپاره مشر وټاکل شو، د جرګې دپاره مشر وټاکل شو، معاونین لري، یعنی دا رهبري چې ټاکل شوې ده، دا هم پر تنظیم، نظم او د جرګې پر چارو باندې مثبت تاثیر درلودلی شي؟ بلکل درلودلی شي. که څه هم پرون ځینو خلکو ځینو موضوعاتو اشاره وکړل چې ګډوډي ده او بې نظمي ده، په 6000 کسانو کې 8000 کسانو کې چې دوی وایي ګډونوالې دي، یو کوچنی یو نفر که نظم خرابي یا دوه بې نظمي کوي، دا یوه ډېره عادي خبره ده. دا هر ځای پېښېږي، په فامیلیو کې هم حتی داسې پېښېدلی شي. دا هغومره څه نه دي لکه دوی چې انعکاس ورکړل. د کمیټو انتخاب کله چې دوی رئیسان ټاکي، زه فکر کوم دغه د دوی په نمایندګۍ بیا د دغه کمیټو رئیسان بیا هلته د جرګې ریاست او منشیان او نور ادارې پلاوي ټاکي چې بیا به د خلکو په خوښۍ. پرون که څه هم سیاف صاحب وټاکل شو، خو نن ویل کېدل چې دوی به بېرته د سره انتخابات کوي او رئیس او معاونین به ورته ټاکل کېږي. ډېره زیاته مننه سمي صاحب، هم درته راګرځم. ویدي صاحب، د جرګې غوښتونکي اکثره سیاسون چې غوښتلې چې باید جرګه جوړه شي، هغه کسانو ګډون نه پکښې کې وکړي، د دوی نه ګډون کوم تاثیرات درلودای شي؟ ګورې، موږ په خپلو سیاسي فعالیتونو، سیاسي حرکتونو کې په افغانستان کې یو نیمګړتیا چې دا لرو، هغه دا دی چې موږ ملي مسایل او شخصي مسایل زیاتره وخت یو په بل کې سره ګډو. ګورې، تاسې سوله د ټولو ولسونو ارمان دي. تاسې به په ټول افغانستان کې داسې وګړي هم پیدا نه کړي چې هغه دي وایي چې زه د سولې سره حتی د شک په یو انداز باندې خپل نظر ورنکي، بلکې دا چا سپوښتنه وکړي سوله وایي چې موږ یې غواړو. بله، دا همداسې اسون و چې د سولې په اړه باندې بحثونه وکړو، مناظراتو باندې بحث کوو. ولې دې چې نن بیا یو بل مسایل مختنی، یو بل میکانیزم مختنی، ولې چې بیا جرګه تحریموي، په جرګه کې ګډون نه کوي؟ دوی ځینې استدلالونه لري، ځینې پیغامونه لري، کېدای شي د هغوی دی خپل د عدل څخه. ولې په مجموع کې که یو بحث وشي، ټول مسایل ته باید په کتو سره، عمومي مسله مو صلح ده. که صلح نه وي په افغانستان کې ډېر مسایل، ډېر قرباني موږ جوړ کړي. 15000 سرباز چې موږ قرباني ورکړو، دا عادي خبره نه ده. په دې وادو کې 10 سرباز چې کله دي د لاسه ورکړي، دوی ملي ماتم اعلانې، ډېر څېړنیز پروګرامونه پر مخ بیایي، ډېر مسایل پر متوجه کېږي. بدبختانه موږ 15000 ځوانانو ته شهادت ورکو، د هغوی څخه کونډې یتیمان پاتېږي، بیا هم چې د سولې جرګې به د موضوع مخته کېږي. که څه هم دوی ځینې دلایل لري چې وایي انتخاباتي کمپاین دي، نه پوهېږم، ځینې نور مسایل دي، خو موږ پرهغه موارد باندې بحث نه کوو. یوازې په دې اساس باندې چې ولس دغسې یو ارمان ته منتظره دی چې شپه ورځ ورته حسابي چې ورځ باید سوله راشي.
ولې سوله د ټولو غوښتنه ده. دا خبره ده چې د ولس غوښتنه سوله ده. سیاستونه چې ګډون نه وکړي پر جرګه باندې تاثیرات څه دي؟ یعنی جرګه یې کمرنګه کړله؟ زه فکر نه کوم، ځکه دلته ولسونه د هر سیمې څخه ورغلي دي، د ولسونو استازي ورغلي دي. که ولسونه دغه پروګرام مخ ته بیایي، که ولسونه دغه جرګه پر مخ بیایي، که ولسونه په جرګه کې خپل میکانیزم وړاندې کوي، که څه هم سیاسون ګډون لا ش قوي کولای شوی، بل دا په دې معنی هم نه چې سیاسون په دې جرګه کې ګډون کوي دا جرګه به خپل اهمیت ترلاسه کړي. په بشپړ ډول خپل اهمیت لري، ولیکه دوی شرکت کړی وی لا بیا شو. که چیرې دوی د تلویزیون پر پرده باندې د لوی جرګې مراسم کتل، ارمان بیا کړي کنه پر خپل ژمنه به ټینګ ولاړ؟ دا به د دوی احساساتو ته وګورو. ستاسو که څوک ملي احساس ولري هغه به حتما ارمان کوي، که څوک شخصي ګټو ته متقدي هغه به نو حتما خپل بیا شخصي ګټو ته ارمان کوي چې متاسفانه زموږ شخصي ګټې د لاسه ولاړ. یعنې دا هم ملي موضوع ده، باید په ملي کچه باندې چې د هر چا څخه غوښتنه شوې وي هغه باید ګډون پکې. په بشپړ ډول ملي موضوع ده، په بشپړ ډول. نو یعنې دا کسان ملي ګټې تر پښو لاندې کوي؟ زه د دې نظر ته احترام لرم، شاید دوی به ځینې نظریات ولري، ولې زما هدف دا دی، زما فکر دا دی چې دوی باید ګډون کړی وای. دا یو عمومي مسله وه. که چیرې دوی دغه مجلس تحریمي، که د مجلس په اجنډا باندې دوی بحث درلود، همالته په مجلس کې بحث کړی، همالته په مجلس کې خپل آواز پورته کړ، خپل په نظر بیرون کړي. اما دا په دې معنی نه دی چې یو د اجنډا نه مطرح کول یا د اجنډا د دوی سره نه شریکول دوی په دې باعث وسي چې بس جرګه دوی تحریم کړي. بله، نور چنی څلور ډیش ولایتو څخه راغلي استاذو ته راغلي ځوانانو ته دوی باید په احترام په سترګو کتلی وای. او ډېره زیاته مننه صمیمي صاحب، چې هغو ته بلنه هم ورکول شوې وه. مهم کسان بلل کېږي د افغانستان په کچه باندې، دوی چې په مشورتي لویه جرګه کې ګډون نه وکړي، ګټه یې وکړه که تاوان؟ اول خو زه خپله د مهمو او نامهمو کسانو اړوند یو څه ویل غواړم. مهم هر کس دی، هر څوک د افغانستان هر وګړی مهم دی. دا نه دی چې دغه کس یا هغه کس تر چا مهم دی. هلته یوولس نورو کاندیدانو چې مخکې د موقت حکومت غوښتنه کول یا د ولسمشر د ګوښه کېدو غوښتنه کول، دا یوولس کاندیدان فقط کاندیدان دی. موږ داسې کاندیدان ډېر درلودلي دي چې په زاریو د خلکو څخه تذکرې اخلي. کله چې دوی یو لک تذکرې پوره کړي دي، دا په دې معنی نه لري چې دوی د دغو یو لکو نفرو استازي دي. دوی دا تذکرې په زور ټول کړي دي. دا دوی شخصي نظرونه دي چې دوی هر څه لري. او جرګه کې ګډون نه کول نه یوازې دا چې زه په دې مطمئنه یم چې خپله د جرګې تر ګډونوالو به دوی هلته د پردې تر شا د جرګې په اړه ډېر غږېږي، ډېر بحثونه به کوي او ډېر به جدي تعقیب وي. څنګه به غږېږي؟ منطقي او مثبت چې هر رقم غږېږي، خو پر محتوا به یې غږېږي، پر خلکو به یې غږېږي او تعقیبوي به یې. که خپل دننه په جرګه کې به دوی خپل غړي هم لري، زه په دې مطمئنه یم د هغو د خولې څخه به هر شی دوی اخلي. که چیرې د ډاکټر صاحب عبدالله ځینې صفحې وګورو، که د مینهوالو د هر چا وي په ده پورې مربوطې دي. دوی اکثره د جرګې چې یو کوچنی منفیه قسم پیدا کړی وي، دوی پوسټ کړی وي. دوی هغه څه دي چې د جرګې په اړه غږېږي. او دا خپله د جرګې ګډونوالو یوه بې احترامي هم زه بولم چې دوی د ګډون نه وکړي، تحریم یې کوي. یو شی چې تاسو ته دې اوس یاد کړي صمیمي صاحب، د جرګې یو کوچنی منفي ټکی راخیستل او ډېر انتقاص ورکول په ټولنیزو رسنیو کې د پرون راهیسې دا شان شته، د دې لامل څه بولي؟ موږ په تاریخ کې هیڅ داسې جرګه نه ده درلودلې چې مخالفتونه دي په هغه کې نه وه او منفي نقاط دي نه وه. حتی کله چې احمدشاه بابا ټاکل کېدی، هم جرګه کې قومونه نه سره ټولېدل پر یوه مشر باندې، تر څو چې صابرشاه ملنګ خپل نفوذ کار کوي او احمدشاه بابا یې وټاکي. موږ جرګو کې هر وخت دغه کیسې وي، هغه د بن د کنفرانس څخه رانیولې، هغه جرګې چېرې چې کرزی صاحب مشر ټاکل کېږي، بیا تر اوسه پورې هره جرګه وګورو منفي نقاط یې حتمن لرلې دي. خو دا چې دوی دا فکر کوي چې د جرګې په منفي نقاطو ښودلو باندې نو موږ وکړل، موږ توجیه کوو، دوی خو تراوسه داسې دلایل نه دي وړاندې کړی او نه پدې توانېدلې. صمیمي صاحب، د ولس سره تاسو پاتېږئ، هغه که ستاسو محصلین دي که د ټولنې نور کسان دي، د دوی نظر څه دی دغه کسانو په اړه چې په جرګه کې ګډون ونه کړ، او دغه کسانو په اړه چې په جرګه کې ګډون وکړ، په عموم کې د جرګې په اړه څه وایي؟ اکثره خلک په دې نظر دي چې دغو کسانو چې جرګه کې ګډون نه دی کړی، میدان یې و سیاسي حریفانو ته ورخالي کړی دی، ورپرې شي دی میدان په لوی لاس. جرګه نه شي کېدلی چې د یو چا کمپاین واوسي. د جرګې غوښتنه موږ کول، خلکو کول، همدغو سیاسیانو د جرګې غوښتنه کول. خو کله چې ولیدل چې نه، په دې جرګه کې هم ولاده دوی ګټې نه تامینېږي، نو دوی تحریم کړل. دا تحریم هم نه کړل، دوی نه تحریمولی شي، نه دومره وس لري، فقط خپله ګډون نه کړل. د ګټ څخه مادت څه دي، څه غواړي؟ هر څوک دلته قدرت غواړي، زور غواړي، واک غواړي. د واک پر سر د دوی جګړه ده، د دوی جنجالونه دي چې دوی دغه جرګه هم تحریم کړل. ډېره مننه ویدي صاحب. که ته چیرې د جرګې ګډونوال وای، کوم نظرونه دې شریکولی؟ که زه د جرګې ګډونوال وای،
خوشبختانه چې موږ استاد تللی دي موږ پیغامونه دغه استاد له تاریخ سال تر رسول لومړی تر ټولو غوښتنه کوم دا وایي چې دغه جرګه د سولې بهیر دی افغانستان بین الافغانستان په دې معنی چې موږ که څه هم په بهرني وادو باندې په ډېر په بشپړ ډول په ځینو مسایلو باندې اعتماد کوو باور کوو ولې په ځینو مواردو کې په ځینو ستونزو دویم خبر دا ده چې د بهرني مسله ده تاسو وګورئ د قطر کې ځینې غونډې مسایل هم ټولنیز فیسبوکونو باندې خلاصو چې دیو ترانسلیټ لپاره د یو ژباړې لپاره دوی هلته متن ترلاسه کول بیا بیا افغانستان ته رسول یا به خپل اساس رسول یا به هغو نور خلکو ته رسول تر څو هغه ته وژباړې بیا دې ته واسي چې بل اخر د ولس ورځو 15 ورځو شپږ ورځو په حدود عدد یې مجلس وغځېدي دا هغه مسایل دي چې دین نشي کولی دریم پیشنهاد به مې دا و چې ولسمشر دې د هر ځوان اواز واوري هدف مې دا دی د هر ځوان اواز نن نړۍ پرمختګ کړي نن د مطبوعاتو ورځ نن د انټرنیټ ورځ چې موږ ولسمشر کولای شو چې په یو ساعت کې د ټول افغانستان څخه د هر ځوان سره مکالمه وکړي د هر ځوان سره هم کلام پاتې شي ولې خیر که څه هم جرګه کړي دا د بخښنې جرګو ته د پیټرام باندې کړ موږ په دې باندې افتخار کوو چې زموږ اوسنۍ رهبرانو زموږ مشران ته پیټرام سره زموږ د بخښنې فرهنګ دوه ته پیټرام سره نه هم خپل سیاسي ټولنیز اقتصادي چارې ته پرمختګ ورکوي خپل پلانونه مخکې څلورم غوښتنه به مې دا وایي چې د سولې په بهیر کې مطلق بل دي چې شرط او شرایط دې مستقیم بحث دي وسی موږ متاسفانه تر اوسه چې د یو کال یم کال څخه په ډیر شدت سره روان یو ولې متاسفانه تر اوسه د دولت اساسي زموږ د مخالفین له اساس سره تر اوسه مخامخ نه دي شوی که څه هم ځینې سیاسيونو ګډون پښ کړی دولت ملامت دي کې مخالفین زه فکر کوم دواړه غفلت کوي که د دولت مستقیم د ولس پر مخ دي د دې څخه بلنه وغواړي چې دې د غوړ اشتراک نه نه وشته شاید غوښتل دي دغه د په کوچنی اختر کې درې ورځې اوربند دی لاند دا څنګه وشته چې د دولت خاص خوسو ورسره بیا د اوربند تمدید چې بیا د دولت خاص خوسو ولې متاسفانه د مخالف لوري څخه بیا دا ونه غزول شو دا متاسفانه چې ځینې مسایل موږ په مخالفین کې ملو په خو د دولت په چارو کې هم لرو خدا غا چیرې دي چې اوس لکه دا اوس په لوی جرګې مشورتي جرګې تحریم په شکل باندې اعلامیه خبرې په هغه مسایلو باندې هم دی لاس لري ځینې کله نه کله هغه خپل ګرځته په کتو سره خپل نظریات وړاندې او ډېر زیات هم نه معلوم دار خبره دا شان چې دوی وویل هغه استاد چې مال د تللې دي هغه ته به ویلي طب حتی تر درې ورځې مخکې لا چې سولي حساب زموږ همکار دي ځوانانو کې دي په مدني فعالینو کې دي دوی هم کابل ته چې ورسېد ما اوس په ټلیفون بحث ولو دي ستاسو پر کمیټو باندې وایو چې سولې پر هغه کمیټه چې تاسو راځئ په هغه کمیټه کې موږ په جریان کې موږ د دوستانو سره نور ځوانانو محسن سره په کندهار کې موږ د دوی سره کښنو تر څو د دې نظریات هم تاسو ته درته ارسال کړو د پلنکن شونیز مرکز کې هم پرون ځوانانو بحث هم تدلود ځینې موږ همکاران هم ته له ځوانانو هم سره ټول شوی شاید هغه به هم دا پیغام نه ټول کړی دوی ته رسول له طریق څخه حرکتونه روان دي فعالیتونه روان نظریات راټولېږي هم دا وسم هر کسان چې په جګړه کې ګډون کړي چې فعال کسان دي په وقته سره ملي احساس لري او په همدا هدف تللې دي چې یو شو میکانیزم وړاندې کړي هغه ټول په خپل ولایتونو کې د خپل ملګرو سره په ارتباط ډېر مننه سمي صاحب درمخه دي لږه هداونه وکړه شي د دې څخه په خوا هم موږ جرګې جوړولې جرګې موږ جوړې کړې دي مشران د جرګو د لارې ټاکل سوي دي رب سولج له پروبو بجګې جو په خوانې جرګې څنګه وي اوسنۍ جرګې څنګه دي موږ لمړنۍ جرګه چې سبت لرو هغه د مروس خان نکد لور جوړه شوی جرګه و چې پاره کې تصمیم د ګورګند وژنې نیول کیږي او هغه څه مشکلات شو د وغو حل لار په کې ټاکل پیدا کیږي چې ميرويس خان کوم مشر ټاکل کیږي هغه لمړنۍ جرګه بل جرګه مده شیر سرخ کې شو دلته اما چا بابا په کې ټاکل کیږي که څه هم څو قومونه حاضر و نه او ورځې دا جرګه دوام کوي خو بیا هم دوی نصر جوړیږي تر څو چې بل اخر صبر شاه ملنګ راځي د غنمو وږی د احمد شاه بابا پر سر کړي او دوی د افغانستان نوې تاسیس سوی د نوې تاسیس سوی افغانستان پاچا ټاکل کیږي دغه سمور دغه راورس امان الله خان د خپل حکومت په اخیرنو شپو کې یو جرګه په پغمان کې درلودل چې بدبختانه هغه کامیاب جرګه نه و دغه روس نادر شاه د دې لپاره چې تاج خپل کې هغه بل جرګه وکړل چې هغه کامیاب وختل په دې کامیاب په دې چې کوم څه چې د غوشتل هغه وسول
ظاهر شاه په دوهمې نړیوالې جګړې په جریان کې د بې پرېتوب سیاست غوره کولو دپاره یو جرګه وکړل چې د ظاهر شاه یوه ډېره لویه لاسته راوړنه همدغه وه چې په نړیواله جګړه دوهمه نړیواله جګړه کې بې پلویتوب وکړي کومه خوا یې نه ونیول. بیا دغه سره د داود خان په وخت کې هم جرګې وې د اساسي قانون د جوړېدو خلق ګوند هم جرګه جوړه کړل تر څو خلق پر خلکو باندې وتپي او بیا تر څو پورې چې 2001 کال کې څلور جرګې جوړې شوې. یوه جرګه یې په روم کې د ظاهر شاه بابا تر مشرۍ لاندې وسول چې په هغه کې بیا د همزمانه یو څه وخت وروسته د ګلبدین حکمتیار د جوم دخوا بله جرګه په قبرس کې جوړیږي چې د قبرس ګډونوال د روم د جرګې پر ګډونوالو انتقاد کوي چې دوی د ایران تر نفوذ لاندې دي. هغو د ګلبدین د جوم پر جرګې باندې انتقاد کوي چې دوی د ایران تر اغېزې لاندې دي. دا جرګې بې ګټې دي. بیا تر څو چې د بن کنفرانس هغه هم یو جرګې غوندې شکل درلودلی چې موقت حکومت هلته په کښې کې منځ ته راځي، حامد کرزی مشر ټاکل کېږي. بیا همداسې یو ډېره ناکامه جرګه هم په پاکستان کې جوړېږي. څلور جرګې موږ په یوه کال کې درلودلي دي. بیا تر څو دې پورې چې موږ په 2002 کې موقت حکومت څخه د 1400 نفرو یوه جرګه جوړېږي چېرې چې انتقالي حکومت دوی په ټولو باندې تاییدوي. او بیا په 2003 کې اساسي قانون، کوم اساسي قانون چې دوی ته وړاندې شوی دی د هغه جوړښت په نظر کې نیول کېږي. 2003 کال کې د اساسي قانون جرګه وه چې هغه تقریبا کامیاب وه. خو موږ شکل د کامیابه خبر کوو دا معنا نه چې هلته جنوبي نظمي نه وه، هلته د څه نه وه، هلته هم هر څه وه. حتی د افغانستان د اسلامي جمهوریت پر کلمې باندې هم مخالفتونه وه. ځینې کسان وه چې یو نوم به یې د افغانستان اسلامي جمهوریت پر ځای انتخاباوه، ځینو به بل نوم ورته انتخاباوه. نو هلته هم دا مخالفتونه وه تر څو چې دوی دې نامه ته سره سلا شول. 2009 کال کې چې کله طالبان راپورته شول، د طالبانو اړوند د دوی سره د سولې اړوند 2009 کې بله جرګه وشول. 2010 کې د دې دپاره چې څنګه د سولې خبرې وشي بله جرګه وه. او 2013 کال کې امنیتي تړون و چې زموږ تاسو ټول په یاد دی چې مشر به ورته ویل ول موږ بله چاره نه لرو بغیر له دې چې امنیتي تړون لاسلیک کړو، خو تاسو راته ووایاست چې کوم شرایط کېږدو. بلې بلې. نو تقریبا اوس هغه جرګه ده چې پرون را شروع شول د څلور ورځې به دوام کوي. تر ما چې تا وویل د ګورګین د وژلو دپاره چې کومه جرګه جوړه شوې وه، په هغه کې چې کومه پرېکړه وسوه په جرګه کې شي داسې به کېږي هسې به کېږي، هغه پرېکړه په هغه رقم عمل شوه ترڅو ګورګین ووژي او میرویس نیکه خپل لشکر پر کامیابه شو. خو که په دغه جرګه کې پرېکړې کېږي او بیا هغه پرېکړې نه منل کېږي، ناکامه جرګه به وي؟ ده کله چې جرګې نه، دا د جرګې ناکامي نه ده. دا بیا هغه دغه مثلا دا اوسنۍ جرګه مو کوم تصمیم ونیسي او بیا یو حکومت په عملي کولو نه توانېږي، دا د حکومت ناکامي ده، دا د جرګې ناکامي نه شو بللی. یعنې غوښتنه د عامو خلکو هم دا ده چې باید د جرګې ګډونوال ومنل سي. بالکل. د جرګې ګډونوال زموږ یو غږ دی، د ولس یو غږ دی. هلته صحیح ده حکومت کارمندان به وي، حکومت به یې تنظیموي، هر چم کې وي، خو خلک ستا په کښې کې رښتینې خلک ستا د خلکو واقعي استازي په کښې کې دي. ډېره زیاته مننه. کور ودان ویدي صاحب، د جرګې په ګډونوالو کې 30% مېرمنې وې. فکر نه کوم چې د دې در مخه به په جرګو کې دومره مېرمنو ګډون کړی و. د مېرمنو ګډون د جرګو پر پرېکړو باندې په جرګو کې د دوی د پراخ برخه اخیستل څومره مثبت تمامېدلی شي؟ ټولنیزو رسنیو باندې زیاتره دوستانو چې نظریات ورکړي خوشبیني ورته لري، هغه دا دی چې زموږ 30% مېرمنې په دغه جرګه کې ګډون کړی دی. دوی ورته خوشبیني دي او دوی به خپل د مېرمنو یا په مجموع کې د افغانستان د مېرمنو په استازولیتوب هلته ګډون کړی دی او هلته به د دوی نظریات ورکړي. طبعا دوی به د خپل حقوق څخه هم هلته دفاع کوي. دا چې به مؤثریت لري یا نه لري دا به وروسته بحث پر وکړو، ولی ښه دا دی چې موږ همشمولو پروګرامونه ولرو او دا یو همشمولو پروګرام دی ځکه د ټولو دا پښه کښې شته. که دا د جنسیت په لحاظ وګورو، که د قومیت په لحاظ وګورو او که د سیمې په لحاظ وګورو، دا یو همشمولو مسئولیت به ولري که به یې ونه لري. په څه معنا؟ په دې اساس چې که د دوی نظریاتو احترام قایل شي د جرګې نور غړي او د دوی ته مشخصا کمیټې ورکول شي چې دوی په مشخص کمیټو کې خپل نظریات وړاندې کړي، دوی به مؤثر تمامېږي. که چېرې داسې وشي چې دوی په کمیټو کې زه فکر نه کوم چې داسې دي هم وکړي، ځکه افغاني فرهنګ داسې مسایل نه مني چې دوی دې بیا د نارینه وروڼو سره دې بیا په کمیټو کې مشترک شي، ځکه دوی بیا هلته یو څه نور په دې نظرونه سره شریکوي، نور موضوعات به نه وي. فقط نظر ورکوي حکومت ته په مجموع کې په څلورمه ورځ باندې خپل پرېکړو اعلانوي د دغه جرګې. نو په دې کې که د دې سره یو ځای مثلا په کمیټه کې څه مشکل
هدف میدادی چې دا موږ فرهنګي مسایل موږ ځینې لرو په فرهنګي لحاظ موږ په ځینې مسایلو کې قندهار کې په جنوبغرب حوزه کې داسې مسایل سره موږ چندان علاقه د افغانستان په کچه موضوع ده د افغانستان په کچه بحث وکړو فکر کوم مشکل نشته اوس خو جرګه د افغانستان په کچه ده بېخي بالکل مشکل نشته ولې بیا هم د ځینې سیمو خلکو ورغلي دي د جنوبغرب حوزې سیمې خلک ورغلي د جنوبغرب حوزې سیمې مېرمنې پکې ګډون کړي دي خو که په هر صورت وي کل جز تابع دی بالکل شبه دا وي که دوی په مشخصه خپل کمیټو کې سره کښېني مشخص د مېرمنو دپاره کمیټې جوړ شي دوی دې د خپلو د افغانستان د ښځو په استازیتوب دي خپل نظریات وړاندې کړي مسریت لري او ډېره زیاته مننه صمیمي صاحب فرهنګي مسایل شامل دي په جرګه کې د مېرمنو رول خو ډېر زیات دی دا وارې پکښې کې دی سلنه مېرمنې دي یعنې هلته هم ځینې موضوعات شته چې مېرمنې نه غواړي خپل نظر شریکي یا نسي کولی خپل نظر شریکي دغه موضوعات شته کله چې یوه ښځه د کوره وځي او جرګې کې بلنه ورکول کېږي په جرګه کې ګډون کوي نو بیا داسې ښځه نشته چې هغه دې خپل غږ پورته نه کولی شي دا یوه مسله بله مسله جرګه کې زه فکر نه کوم چې فرهنګي مسلې دي وي موږ د ښځو پر ګډون باندې هم سترګې نه شو پټولی موږ که چیرې احمدشاه بابا سیاستونه وګورو که میرویس خان نیکه وو د هر یوه دغسې یوه مور درلودل احمدشاه بابا که به یوه اشتباه وکړل زرغونه نه به راګرځوله دا ښځې زموږ په تاریخ کې ملال میوندۍ یوه بله نمونه ښځه وه زموږ په تاریخ کې ډېر غټ رول ادا کړی په جرګه کې هم دوی خپل رول ادا کولی شي د خلکو استازي ورغلي دي په دې کې هېڅ مشکل نشته چې کله په کمیټو کې نارینه او ښځینه یو ځای وي د جنوبي غرب حوزې څخه هم کله چې کوم کسان هلته ګډون کوي د خلکو استازولي کوي هغه داسې تړلي کسان نه دي چې هغه دې نو ښځې ته د بل جنس په نظر ګوري هغه دې د یو ښځې ته د یو لیلامي مال په سترګه باندې ګوري یا هغه دې په دې شیانو باندې نه پوهېږي طبیعي خبره ده چې هر څوک د هر ځای څخه چې کوم نمایندګان ورغلي دي هوښیار خلک به وي ځکه چې د خلکو استازولي کوي یو مېرمنې زوی وژل کېږي د یو بلې نجلۍ ورور یا بل دوست وژل کېږي معلومداره خبره ده چې دوی د نورو برخو تر څنګ مېرمنې هم جګړې سختې متضرره کړې دي بلکل مېرمنې زما په نظر تر ټولو ډېر ځپل شوي انسانان په جګړو کې مېرمنې دي مېرمنې یوازې یو نارینه به ووژل شي هغه به ولاړ شي خو یوه مېرمنه د عمر تر پایه پورې کړېږي یوې مېرمنې ته یو فلج ماشوم پاتېږي یوې مېرمنې ته یو ګډ روند او بې لاسو خاوند پاتېږي دا هغه څه دي چې نارینه ته داسې څه نه ورپاتېږي دا هغه څه دي چې ښځې ته ورپاتېږي ښځه به دا زغمي زموږ دودونه زموږ کلتور او زموږ هغه ځینې شیان چې ښځې زغمي دا زه چې وایم نسبت ونرنو ته دوی ډېر ځپل ډېره مننه ویدي ستا د وروستۍ پوښتنې په توګه که راته وایاست د طالبانو غبرګون څه و د مشروطې لویې جرګې د جوړېدو په اړه موږ غوښتنه کړې وه چې دا جرګه نمایشي ده یعنې د دوی دا خبره څه ډول ارزوئ هر څوک له خپل دید څخه له خپل اند څخه ځینې مسایل تحلیلوي داسې مخالف لوري دا بحث کوي یا نظر وړاندې کوي د جرګې په اړه چې دا یو انتخاباتي کمپاین دی دا د حکومت د غځولو په ځینو مسایلو باندې بحث کړي یا دبر کړي یا دغه جرګه یې لکه ځینې دوست سیاسیونو چې تحریم کړي دوی هم داسې مؤثره نه ده بللې خو دا د دوی حال دی ولې دوی دې بیا هم په دغه ځای کې متوجه اوسېږي چې په دغه جرګه کې د ټول افغانستان څخه ولسونه ورغلي دي هغه کسان هم ورغلي دي چې د هغوی زامن په دغه جرګو کې شهیدان شوي هغه کسان هم پکښې ګډون لري چې بې حقه اصلا د ولسوالیو څخه ورغلي دي هېڅ د حکومتي مسایلو څخه دوی خبر نه دي ولې دوی چون د جګړې څخه ستړي شوي دي د جګړې څخه دوی ډېر زیانونه یې لیدلي دي حتی پکښې خپل قربانیان نه شي دي زغملی خپل کونډې او یتیمان نه شي راټولولی استاد مخکې یادونه وکړه چې مېرمنو په دغه مسایلو کې ډېر قرباني ورکړې د نارینه هم په دغسې مسایلو کې قرباني ورکړي تاسې وګورئ په هر بزګر څخه اوشه ټولېږي نور مسایل ټولېږي که هغه تجار دي دغه څخه مالیات اخیستل کېږي په یوه ګمرک پر بل نو که پرېکړه وسي په جرګه کې د سولې په تړاو باندې طالبانو ته څه کول پکار دي زه فکر کوم دوی باید احترام ورته قایل شي که دوی ځان ته داسې د اسلامي عماراتو نوم ورکوي او دوی بیا وایي چې موږ دلته په افغانستان کې د افغان ولس په خاطر موږ دا حرکت کړی دي دا مو یو جهاد دی دا به فی سبیل الله جهاد دی خو دومره ولسونه ګډون کول د دومره ولسونو 3200 تنه د نظریاتو باندې چې دوی په استازیتوب په انتخابات دی ورغلي د دغو کسانو د نظر ردول هم دا غیر اخلاقي مسله ده او تاسې وګورئ د نبي علیه السلام حدیث څخه هم داسې موږ لرو چې کله دوه کسه یا درې کسه دي په یو سفر کې ځي په هغه کې یو نفر مشر وټاکل شي په دې معنا چې دوی دې هغه خپل سفر رهبري کړي ولې په دومره د کسانو کې چې هلته ګډون کوي که دوی ځان ته په وخت سره هغه د مجاهدینو لقب ورکوي
زه فکر کوم دی باید حتما په احترام او تقایل سره سل په سل کې د دغه جرګې او تصامیم ته متوجه شي. حالکه دا سیاسي ملاحظات پکې دي، بیا ګډو یا بیا د دوی حال دي، ولې په مجموع کې دوی ته احترام ضروري دي. او ډېر زیاته مننه کور ودان سمیمي صاحب، د وروستي پښتنې په توګه راته وایاست کم کم ټکي وای چې د ځوانانو په نظر باندې، ستاسو په نظر باندې، یا هم د ټولنې د هر کشر په نظر باندې هغه ته په مشورتي لویه جرګه کې ځای نه دی ورکول سوی او باید پام ورته سوی وای. یو یو بل ټیک ته واره اشاره باید دا وکم چې دا مشورتي لوی جرګه ده، موږ د دوی دلته پریکړه نه کوي او پریکړه نه کیږي، مشورې اخیستل کیږي، یو تکلار ټاکل کیږي، حکومت وړاندې کیږي، بیا عمل کول او نه عمل کول بیا هغه مخالفو طرفونو پورې اړه لري چې څنګه کوي، چې دوی دوه مشورو ته احترام کوي کنه کوي. خو خیر دولت راغ دی، دا ور تقریبا ځوانان ډېر راغلي دي، خو په کومه توګه چې انتخابات ورته وسول که څه هم شفاف وښودل شول، خو په ځینو ځایونو کې انتخابات محدود و، د خلکو ګډون په کړي کې ډېر کمرنګ و، هغه څه چې باید وای هغه څه نه و، د ځینو کسانو طرفداران ورپرېښودل شوي و، د ځینو دانه به ورپرېښودل شوي، او یا هم د ځوانانو کله چې انتخابات کېدل یو وار به ځای یو ځای اعلان شو، بیا به انتخابات بل ځای وسول، شرایط به بیا ورته کښېښول شول چې ته به د مثلا د مدني ټولنې غړی یې. په داسې حال کې د جرګې دپاره داسې شرایط ایښودل د اساسیتوب دپاره چې ته باید د مدني ټولنې غړی یې، دا مهمه نه ده. او په داسې حال کې لکه زموږ مدني ټولنې چې دی، یعنې په عموم کې هر کریډیټ مدني ټولنې ته ورکول نور ځوانان ناهیلي کوي، یعنې ځوانان غواړي چې هغه د خپل ادرس په شي باندې نظر ورکړي، د هر دوی نه غواړي چې یواز د مدني ټولنې له ادرسه وژغېږي. بالکل، موږ اول کچیر د مدني ټولنو تاریخچه او کړنې وګورو، مشران به ښه خلک وي، خو دوی کشران ډېر کاروي په خپلو مدني ټولنو کې. د نظر ځوانان په مدني ټولنو کې هغومره دوی نه جذبوي، د نظر ځوانان نه ځایېږي، دا یو مشکل دی. بله خبره دا ده چې موږ د مدني ټولنو ورآخوا ډېر تکړه ځوانان لرو، یعنې هر یو یو رئیس جمهور غوندي یو ژغ موږ لرلی شو په نور ځوانان کې او لرو یې، خو د هغو د انتخابېدو مخنیوي سوی دی او شرایط ورته ایښودل شوی دی چې د مدني ټولنه دی، دا هغه څه و چې ښه نه و. ډېره مننه کور مو ودان، تشکر ژوندي اوسئ زما سره په بحث کې ګډون وکړئ. درنو لیدونکو، ستاسو ټولو څخه مننه چې زموږ بحث مو تر وروستۍ پورې وګټئ. در بل خپرونې د خدای په امان.